السلام علیکم ګران مینوالو، دا نن چې زه په کومه خبرو راغلی یم، دا زما د مرګ او د ژوند خبره ده. د مرګ داسې چې په ما باندې د روژې نه شل ورځې مخکې اټیک وشو. موټر سایکل باندې کسان ناست وو. ما خپل خاوند ته کور کې وویل چې دغه شان کسان دي، هغوی سره تماچه وه. ما ته یې په ما باندې اټیک کولو، خو ما اکسیلیټر ورکو، زه لاړم، زه رالم کور ته، ډایرک رالم. ده ته مې وویل، خاوند مې راته خبره په خندا واړلو، نه دا تاسې ګپ لګې. بیا چې زه کله کوزیدم، دا کسان ما ولیدل په خپله، هغه کسان د مراد سره او د مسعود سره په ټیک ټوک راغلل. هغه مې هم وویل منصف ته، خپل خاوند ته مې وویل چې دا کسان دلته ولاړ دي، ګوره دا زدا دي، دی خواکال ورکوي او دی په ما باندې ډزې کوي. بیا زه واپس روانه وم، زه هغې بیرې ته فیسپور ته تلمه. ما فیسپور کې کار و، د هغې نه چې ما یوټن وکړو، واپس راتلم، په یوټن کې په ما باندې ډزې شروع شوې. په ما باندې ډزې وشولې، زما ماشوم زوی هم و شاته ګاډي کې، هغه شاته ملاستو او دا منصف هم راسره مخکې ناستو. خو ډزې ټوټل زما سیټ ته شوې دي، زما سیټ یې ټوټل ډزې کړي، زه یې وویشتم. دا وګورې ګران مینهوالو، زما وژني په مال حال باندې، ما وژني زما په خپل جایداد باندې، ما وژني. دا د دې د پلار نیکه جایداد نه دی چې د دې د پلار نیکه جایداد دی او دی ګټلې ده. زه په دې حال ته دی رسولی وم. دا وګورې، دا زما ایکس رې رپورټ هم دی. دا وګورې، دا پوره زما ویډیوګانې. مال چې هر څه چلو شو مینهوالو، مالا زما بچولا هر چاله، زه خپل وطن نشم پرېښودی چې زه خپل وطن پرېږدم او د دې دپاره لاړه شم. دا مال جایداد ما له د دې نه نه دی اغستی، ما د دې نه نه دی رخ کړی چې دی به ما د دې نه د کور نه یا د دې د پلار نیکه جایداد ما اغستی. ما خپله اغستی، د خپله ګټه مې ده او دوی ما نه پرېږدي. مراد او مسعود زما د سر قاتل دی، 1.5 لک روپۍ زما په سر ورکړي دي او دوی ما وژني. که ما لسې چلو شو، زما بچو لسې چلو شو، مراد او مسعود دا دواړه زما غله دي. زما رپورټونه هر څه پراته دي. انشاءالله ډېر زر به د خیره سر په مراد او په مسعود زما ریټونه شروع شي انشاءالله.